مونگوز جی پی او چوک مری کیو او فکا فی رشت ہے گزارا کا او برا سوانان ناستی صحیح ہے سب نئی موڈم آف ہے اس طرح ہے جی پی او چوک حالانکہ کرونا پینڈیمک لے لاک ڈاؤن ہم دائیں او زنی ٹورسٹ دې زمون په شان چې وی کوشش کړای دی ځان یې څه طریقې باندې رسېدلی او رارسېدلی او ډېره ښه خبره ده یار انجویمنت از ایوری تھنګ